ډیره مننه تاسو نه او په دې برخه به زه د محترم وارث هوتک څخه هیله کوم چې راشي او د محترم اجمل اچاتی سبزي صاحب شعر موږ تاسو ته ولولي. ډیره مننه. هم مې سترګې هم مې زړه هم مې ځیګر دی، هم مې سترګې هم مې زړه هم مې ځیګر دی، ګران وطن افغانستان زما دلبر دی. څوک ویشلی رانه ستوري د آسمان شي، څوک ویشلی رانه ستوري د آسمان شي، یو افغان دی، یو افغان دی، مشک لر دی او قبر دی. دا ستا مینه مې یو رکن د ایمان دی، دا ستا مینه مې یو رکن د ایمان دی، ما د پاره ستا خدمت حجی اکبر دی. که دنیا کې د جنت لیدل څوک غواړي، که دنیا کې د جنت لیدل څوک غواړي، یو جنت بلا تشبیه خیبر دی. ستا بلا دی په ما پریوزی اټکا، ستا بلا دی په ما پریوزی اټکا، ستا په سر مې لاس کې خپل نیولی سر دی. ډیره مننه. Thank you.